بیا مو قدم دن کو گیڑے گیڑے سلامونه تاسو ټولو ته ستړي مشي په خیر اغلی لمر ماکام خبرونه چا نو شیره لال را سره په خبرونه کې دا ته ویلو دي مارفي کولو اړتیا نشته چې څوک دا څنګه دا څنګه دا بس ناس دا هغه څوک چې تل ماشاءالله تر او تازه وي هغه څوک چې تل هر وادوال چې دوی ګوري نو خدای په شونډو باندې مسکا راځي هغه څوک چې تل هر افغان هر وادوال زمونږ هڅه کوي چې شری لالا تر څنګ اوسي او شری لالا سره سي هغه صمیمیت وښيي چې ځینې کسان چې کله ګورو داسې احساس کوو چې دا مو لس کلن ملګري دي شکر چې دغسې کسان شته شکر چې داسې سرمایه تر اوسه هم په هېواد کې شته شری لالا ستړی مشي په خیر اغلی خپرونې ته قربان شم میوند جانه تا ته سلام او د لمر ټلویزیون ټولو لیدونکو ته او د لمر ماښام د خپرونې مینهوالو ته سلام چې مونږ او تا نه ډېره مننه چې راودي وختو خپرونې ته او د هېوادوالو سره یو دوه دقیقې د زړه خواله وکړو سلامت ژوندی اوسې نه مونږ خو نه راغوتو شری لالا میلمه کنسل شو نو خو بس یو خبر ته کوم سړیتوب خوشی دی تاسو کې شته ډېر هېوادوالو کوم سړی وایي یو تکلیف یې درلوده بېچاره چې ولاړ به وکړ مکمل به لرزېده داسې مکمل به لرزېده بیا ورو ډاکټر ته راوړی دی ورته ویل چې لالا دلته ودرېږه چې زه دا ډاکټر ادرس واخلم هغه تلی پښتنې ته دا خو بېچاره ولاړو دا خو تکلیف همسې خوځېده راخوځېده کوم بل سړی راغلی دسې ورته پاس کړي کتلی دي دې وخت کې ورور راغلی ویل لالا راځه هغه ویل لالا راځه زوی دا ورور دی انډیوالا پوه شي چې تتلی دا ګلوان نیول ټول تېلي وهل نو خبره دا ده وروره مونږ دې که غوښتي که نه راغوتي نن در سره میلمه یي قربان شم دا مونږ ته د ویاړ ځای قربان شم شری ورور چې تاسو له مونږ سره یاستئ ډېرو هېوادوالو په ذهن کې یو بله پوښتنه ده چې کېدای شي ډېرو به سره مطرح کړي مې اوس که پوښتلي به یې هم وي چې له کله نه چې مونږ شری پېژنو یې د سر ماشین یي بلکل ولا میوند جانه خو داسې حساب دا یخته ساتل دا مصرف غواړي نو اوس داسې یو حالات دی چې مونږ او تاسو چاغره خپله خېټه وساتو کوي یخته وساتو ولې یو یخته ساتل کور قدر مصرف لري که نه داسې اسانه نه ده په ټیم مې میزي ښه شامپو به ورته ولې ښه به یې غوړی داسې خو نه کېږي یو یخته ساتل دي او یو خوشی دی والا ګلان په ډیران ساتل دي نو ویخته ساتل مصرف غواړي او موږ د ویختو د مصرف نه شو وتلی موږ چې دا کور د مصرف دا به غټه خبره غواړي وړې پوره کو بس دی به غټه خبره یې که نه ډېر ښه شری لالا که راځم ځینې پوښتنې مې چې جوړې کړې دي غواړم سکې وپوښتم ډېری هېوادوال ستاسو مینه وال دي شعر د چا مینه وال ده د کومه مسله که ډېر زیات خوښېږي او تل د چا خپرونې ډېرې ګوري قربان شم میوند جانه واقع چې مونږ خو افغانستان ټول ممثلینو ته احترام لرو ټول پیاوړي ممثلین دي ولې هغه وخت چې مونږ واړه ولو د دوی به د پردې په مخ چې مونږ لیدل مونږ ویل چې یو ورځ راشي چې د دوی په دې لارې مونږ هم راسو نو ما د خوښې واقعیت ټول محصلین دي خو خصوصا زیات مې چې خوښېږي هغه جي محمد کامران ده خدای دې عمر ورکړي مونږ او تاسو ډېر لوی ممثل ده نو دا مې ډېر زیات خوښېږي او سخت علاقمند یم خیر اوسې لیدلی دی ده نږدې نه نږدې نه مې کاش چې داسې ورځ راشي چې یو ورځ یې وګورم نږدې نه خو خپرونې مې ډېرې کتلي ډرامې تمثیلي ټوټې او اوس زما په خیال چې د لمر که بهر ده نو خدای دې ورته صحت ورکړي خدای دې جوړ لري نو ډېر مې خوښېږي خیر اوسې شیری ولې د خندا لاره ځان ته غوره کړه دلیل چې و ولا چې میوند جانه یو خبر ته وکړم زموږ ستاسو په وطن کې خو رښتیا چې دغه یو عمر شو چې خلک هر هېوادوال خفه دي اوس هم ځینې هېوادوال چې ګوري مخکې به چې کتل لږ ځل د هر هېوادوال به لږ تازه ښکارېده اوس چې ورته ګوري سړی په ځان خفه کېږي لکه یو چې ملریا مورکۍ خراب کړې خفه جګر خونه چټي که نه نو د دغسې خلکو په منځ کې اوسېدل که مونږ هم خفه وې انډیوالا بیا به نور هم خفګان زیات وي مونږ ویل راځه تی دا لاره پرېږده لږ په دې لاره ده راته اوسه که خدای وکړي دغه هېوادوال مونږ د برکته لږ خوشحاله شي د دې په شونډو خندا او مسکا راسي شری ورور کله چې هېوادوال دې ګوري مثال ځینې زوی کې یا په بازار کې یا په کلي کې یا کوم واده ته چې ځي د هغوی مینه تاسو سره څنګه ده ځوروي دې خوشحاله یې تې خفه یې تې ولا میوند جانه په ما خو ډېر ډاډه راځي دا هېوادوال داسې راباندې راځي ولې دوی په مونږ داسې فکر کوي لکه دوی چې سم د مونږ د کورنۍ غړي دي او رښتیا واقعیت غړي ولې چې دوی همیش مونږ ګوري بلکل یو خو دا ځینې هېوادواله چې مینه کوي داسې مینه کوي انډیواله چې د روزن خبره ډېره زیاته مینه کوي داسې مینه که نه چې انډیواله ول خو به خبر نه چې دا سړی جوړ ده که نه جوړ ده راودي چېرته یار ورکې غرت یو زور در کړي دا چې شی شو
بیا دې پورته کې نه ولا ورک ورک کې بیخ نه دره کوي چې څومره ځان سوسه دا در او باسي د نو باسي په دنه کې جملای جوړه تکلیف لري خدای وکړي نه اخر کې یو بوک یار ورک ورک ډب یو بل ډب هم در کې نه ولا دا یو عجیب غریب مینه من سره کوي ځنې لره نه دی والا کنه خو دا ځنې هی وادل بیا بل غږی چې لره ګور نه ولا پوه خالی نه خالی نه نیواله دغه سي دا زم دغه مين نه د دیغه او دا نه دا به خي جدي دی لری نه واس خلاص ولی موږ هم جوړ نه نیواله خطه کو پور تک او جیک کو زور ور کو بیرته خوشه کو دا سړی به ګډ وټ کی نو هیوا دوال نه رختیا مون خوشاله ولی موږ د دې پراپرټي دې چې خوشاله دي کده سي کوي موږ سره سړی مشي کده سي کوي که هر هغه موږ سره خوشاله دي د دې خوشحالي زموږ ژوند ولی زموږ ژوند چې دا د یخچال غوندې ده ورو نور توبې خو ونی ول خېټه کې مور بل ده نو چې هیواد وال خوشاله دا موږ خوشاله شریف ورو د سکم څوک راغلی درته ویل چې واکس واخلا او خپل په موبایل کې دی واخلا سلفي سره واخلې چې زه موبایل نه او ولا یو ورځ ولا موږ سم مان جان چې تناس بوټان برسول مو چې خواته یو سو ما شومان راغلل خدای دې دغه وطن نه دا فقر ختم کی نو ما شومان ال خیرات غندول ماته د نور ته نرګه دل تر ازه عشیره ګوري چراغ ما خواته کی نسل ما دې موږ سره واکس واخله ما راکی موبایل بچم وای نه شیره ما موږ موبایل نه لرو ما زه خپل موبایل به واخلم بیا م خپل موبایل واغست راکس اوس ما راکس را سره د ساتل امه ده خیر څه ودونه لیکلی شیره نو یار زه چې دا حالات روان کی دې شي وله جوړه پدری سره یو په وای سبا غوړی نو ته خپل فکر وکړه کوم سره غره وای لاست نګ دی کوم سره له خزه ډیر ډارې ده به نور وسه په نرسې لا کله به چې موږ کو نو مانځنه پس به دې ته خیرا کولی نو یو ورځ ځان آمده کړې موږ کړې د خیرا شروع کړې وس آمدګی نه ولې کنه چې لاس پورته کړې یا الله چې په دې وخت ګرس خزه راغلی ور خواته ناشته ده لاس پورته کړې وای خدایا ما او بخي پیر استاد می مور او پلار می خواغه قصور می خدای قرضارای نه مخلاص کی خدای دا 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 ټول دعاګانې کړې کنه خزه ته کتلې خدای دې موضوع نه خپل خبرې نو امين کنه نو یو خبر ته کوم چې دا قیمتي او د سي بیکاری نو تبن مشکلات کنه بل نه نه شری ورو داس کار وکول یو دا مبره واخلو قربان چې دا ماشم را اضافه شي په زره وخه کیږي لیدونکو ورځ دمه ته بیرته راګرځ خبرولې